د بلخ پخوانی ولی او د جمعیت ګوند اجرایی رئیس عطا محمد نور وای ناکام نوماند عبدالله دی د اجرایی ریاست خوبونه نور نګوري. ګرانو کتونکو السلام علیکم. د جمعیت ګوند اجرایی رئیس او د بلخ پخوانی ولی عطا محمد نور ولسمشر ټاکنو ته د نومان برحاله اجرایی رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله د نننی خبری کنفرانس په غبرګون کې ویلی دی چې عبدالله دی د بیا ځلې د اجرایی ریاست خوبونه نګوري. نن په کابل کې ولسمشر ټاکنو ته نومان او اجرایی رئیس عبدالله عبدالله یوې خبري ناسې ته په خبرو کې وویل اوسنیو پایلو ته په کتو ټاکنې دویم پړاو ته نه ځي او په لومړي پړاو کې بریا د دوی ده. عطا محمد نور د عبدالله عبدالله همدې څرګندونو وروسته په خپله فیسبوک پاڼه لیکلی دي پوهیږم چې ما ته خوړل ډیره سخته وي. په 40 کلنه مبارزه کې ما هم د ماتو تکراري لړۍ تجربه کړې ده. نوموړي عبدالله عبدالله ته په اشاره وویل عجیبه خبره ده د غم او خافګان نه ډکې څیرې سره بیا هم وایي چې مونږ ګټونکي یو. عطا محمد نور عبدالله ته په حتاب کې وایي لطفاً 15 کاله وروسته د څلورم ځل لپاره په انتخاباتو کې د بخت ازمایلو لپاره تیاری ونیسي. هغه زیاتوي د بیا ځلې اجرایی ریاست ته د رسېدو لپاره نور خلک کوڅو او چوکونو ته د راوتلو حوصله نه لري. عطا محمد نور وړمه ورځ هم ویلي وو د ابتدایي پایلو معلومات ښایي چې یو کاندید په لومړي پړاو کې بریالی شوی او دوهم پړاو ته اړتیا نشته. د جمعیت ګوند اجرایی رئیس وایي دا ځل اجرایی ریاست نشته افغانستان په یوه حساس پړاو کې دی او هیواد د بحران حوصله نه لري. د یادونې ده چې د ولسمشر ټاکنې د تېرې شنبې په ورځ یاد تلې په 6 نېټه د هیواد په 24 ولایتونو کې په 4500 مرکزونو کې ترسره شو. د ټاکنو کمیسیون د رای ورکولو بهیر تر پای ته رسېدو وروسته هم اعلان وکړ چې د ولسمشر دا ځل ټاکنې به د تېرو 18 کلونو په نسبت تر ټولو رڼې ټاکنې وي. ګرانو کتونکو تر بلې ویډیو مو پلوی او بهونکي څښتن ته لاس پارم. ها دا باد او هی چاری ولرئ.